السلام عليكم مرغرو خوشحال اوسئ آباد اوسئ زم شفیق دشانی او دما سره زما مرګری دي تاسو کته شه دا ګوره خجر خجر او خبردار زمون روان یو نن یو زید زو یاج کلب ورته وی نو یاج کلب کې چې موږ کومه نظر وینو تاسو ته بخیم او یقین دي چې ډیر کولی زی به موږ ورته مخ کې ونی وتلی تاسو موږ سره اوسئ او دا ویډیو به ډیره مزیداری او ډیر خوندونه دی والے ما سلام دا جمهور را ورسیدو دی یاج کلب تر ورسیدو نور تاسو ته یمغه ال تخیو چې ال ته دنه سړي دیر مزیدار ویو دا بھائی دیر دے کھل زیدے دے چکر زیدے ماشاءاللہ نور مون تاستا خیو سنگا زی سنگا دے ماشاءاللہ دیر لاجواب زیدے کتا سو تراتل غوڑے نوچی بیتا ستا مونگا لوکیشن نم شیر کو دیر خیستا کھل ویو دا اتا سو کتیش ہے دیر کھل زیدے دے باکی دے کافی وغیرہ کافی پاکی سکلے شے غاڑے دا کیناستے شے واک پاکی کولے شے ویڈیو شکے زید خوش شو ها ماشاءالله ډیر کولی کولی غنی پکې بچا تنگ نشو وای غنو غنی دودری ټکی وای والا ډیر نایس دی نایس دی کوم ریکمند کښې در تراشي او خپل ویکند انجوای کړی ته دي ته سوي دي زیدا ها دي ته یاج کلب چتا ها یاج کلب ورته دي ته وسو نه دیم بھائی مزه وکړه خوند وکړه یاره اوس پر ډیر مزه وکړه ها ها لیکن نور جنگ نه جګه پکې مونږ ګورو ها امید دي چې راغه په دینه نو پښتا نو د خلکو ته څه وایي لکه داسې موږ سره اوسه موږ تاسو ته نوي نوي ښکلې ښکلې ځایونه ښیو عارف خانه بالکل جی بالکل خوښه دې نه خلک د موږ سره یې دا ویډیوګانې دې موږ ګوري خدای خاطر وکړه دا کار وکړه ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی دلته دې د فوټبال د میچ کتو لپاره چې کوم دی یو ټیبل چې دی په 50 ریال ملاویږي ولكن عنده الخيارات شرط كل ما شاء الله يلعب على مراحل لو يتقبل اهداف لو يسجل اهداف لان عندما نتكلم على لافتي اكثر هجومي من جانب ظاهر ايسر لاعب ريتر نتكلم على منفع اكثر هجومي ولكن اختار طريقه طول لي وين يعني